بل خبره هغه دا چې اکثر موږ مایوسه شو دا مایوسی خبره ډېرې زیاتې دي. سبا زما ان شاء الله د سحر درس چې نو پدې دی ریډیو دا درس چې انسان پریشان شي نو نبی علیہ السلام کمې داسې دعاګانې ښودلې دي چې هغه ته د پریشانۍ او د غم په وخت کې وي او ستا پریشانۍ چې ته ختمې شي. داسې عجیبې دعاګانې پکې دي چې ته به حیران شي حیران. زه کله کله میړه سې خفه شي ظاهر به دنیا خو د غمونو کور دی تاسو به وجوم تاسو به تم خفه کېږي سر دا مولیان خو ټول ورځ خاندي او خوشحاله یو مونږ خو چې دیو باندې غوړو غم نشته دی نه زمونږ ځان له پریشانۍ نه دې مولیانو طالبانو ځان له خپلې پریشانۍ ده ځان له دنیا ده. نو چېرته پریشانۍ راشي نو دې دعاګانو ته زما خیلي زه دعا ووایم بس داسې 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 په منټونو کې دا هغه کیفیت د زړه نه ایسته ختم شي هغه د غم هغه د درد هغه کیفیت ایسته ختم شي. انقباز انقباز ورته وایي که نه صوفی علما د انقباز غوندې سړي باندې راغلی داسې ګډ وډي خبرې پرې بدې لګي او ته بیا بلډ پریشر مې دغه شوی دی اوچت شوی دی خو چې دا دعاګانې وي نو سم دس په انسان باندې انبساط راشي سکونه وشي درس غم او پریشانۍ کیفیت ایسته ختم شي. نو کله کله موږ یو چې یاره جي دعاګانې نه قبلېږي او خپېو نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو حدیث ته ویم او دا ډېر د خوشحالۍ حدیث دی. ګورئ حدیث کې نه راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي د ترمذی شریف حدیث دی او صحیح حدیث دی حسن. نبی علیہ السلام ما من رجل یدعو الله تعالی الا استجاب له. یو مسلمان چې الله تعالی سپورته کې دین څه غواړي نو الله یې خامخا دعا قبلوي. ګورئ دا مخکنۍ خبرې پکې دعا الله خامخا قبلوي. ہاں فاما يعجل له فاما يعجل له في الدنيا يا خداش دي الله نسغوار او الله يستور كي داوال بس تا كار پرش او دويم خبره كا اغسيز و تملاو نشي كم سس چي د الله نه غوخته په دعا کي اغسيز و تملاو نشي و اما يدخر له في الاخره د دې د اجر ول الله تعالی اخرت تکي واما يكفر عنه ذنوبه بقدر ما دعا ما لم يدع يثمن قطيعه ترى. نبي عليه الصلاه والسلام فرمای چې یا خدا دې چې غسیز وته ملاو شي او که غسیز وته ملاو نشي نو په دبن یو بل غټ مصیبت را روان دی هغه مصیبت ته الله واړی ختمی کیتی او که دغم نه نو داول الله اخرت ته د دعاګانو ټول جمع کی او په آخرت کې بوله الله دومره بدلی ورکی دی دعا وجه دې به ارمان کوي چې کاش کې دنیا کې یو دعا هم نه قبوله شوې ټول آخرت ته پاتې شوې دومره سبب انسان دلته ملاو شي. مسلمان خو توان نشته په دعا کې. مسلمان خو چې لاس الله ته پورته کوي او په توجه باندې لاس پورته کوي نو نبی علیه السلام وایي په درې نعمات یې کولو انعام خامخا ورکوم یا خو چې څه غواړي ولورې کوم او یا ته یو مصیبت دفع کوم او که دا نه نو آخرت کې بوله دومره بدلی ورکم چې دی به ارمان کوي ارمان چې کاش کې یو دعا هم نه وي قبوله شوې. نو چې ته چېرته هم دا مه وایه زما دعا خو قبوله نه شوه دعا به دې الله خامخا قبلې په درېو بدلو کې به یو بدله الله خامخا درکوي خو ته به مایوسه کېږې نه تادی به نه کې جلدی به نه کې او د ګناه دعا به نه کې. ګورې چې الله د پلانې وجنه مه الله مله د مرګ توفیق راکړه الله مالا دغلا توفیق راک ان لله یعنی دا قسم دعاګانې به نه کوي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې ما لم يدع باثم چې د دعا ګناي نه کړي د ګنا دعا یې نه کړي او قطيعة رحم او یا یې د رشتې د کټ کولو دعا نه کړي د رشتې د کټ کولو دعا نه ده د ګنا دعا نه ده. نبی علیہ السلام الله ول په دې دریو بدلو کې خامخا یو بدلو ورکړي او دا تادی چې حدیث کې دا کنه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي کله کله انسان وایي چې دعوت و دعوت فلم یستجب لی ما خو ډېر دعاګانې وکړلې خو نه قبلېږي بس نه کوم جلدی به نه کي چې جلدی دې وکړله نو ګورې بیا خبره ورانېږي. کله کله خلک دا وایي یاره وایي دعا نه کوم ولې نه کوې دعا مړه بس هسې په تقدیر نه بدلېږي. نو دا ګوره څو عجیبه خبره ده وایي دا هسې په تقدیر نه بدلېږي چې الله سې لیکلي به ماته ملاویږي دعا څه لکوم وایي داسې وایو موږ نه. یعنی کله کله شیطان د انسان دماغ ته دا خبره ور وارتوي چې مړه دعا ته څه ضرورت دی بس چې الله سې لیکلي به ملاویږي که نه بغیر د دعا نه دعا وکړي او کوي نه کوي. خو دی دا سوچ نه کوي چې دا تقدیر کم ذات لیکلی دی هغه ماته د دې دعا کولو امر هم کړی دی که نه چې دعا کوه. یعنی یو طرف ته خو الله تقدیر لیکلی دی خو بل طرف ته ماته څه ویلي دي چې دعا کوه په دعا باندې مکلف کړی.
او حدیث کرا جی نبی علیہ السلام بچکل دعا کولو ادا الفاظ بیوی چا اللہم لا نسألوک رد القضاء ولیکن نسألوک اللطف فیه اللہ سے دعا غوارم پا دی دعا کدا نو غوارم چا اللہ گئی تا پیسلہ واپس کا تقدیر واپس کا نا اللہ پا دی پیسلہ کیا رسن نرمی ہوگا زکر خوئی کنا چا دعای بدل دیتی ہے تقدیری دعا پو جب منی اللہ تعالی تقدیر بدل دی گورا یو اغا تقدیر دے چ اللہ وی دی بندل بدا سیز ور کو مخ ک دی لاس پورته کی دعا وغواڑی ک دعا و نه وختو لاس پورته نک لنی ور کو نو ما ته تس پته دا چ زما اوس تا کم یو نعمت غلا ب دعا پس ترلله او کم نه ترلله دی و جن ما ته بدی مکلف یو چ دعا بکو وره لاس ب اللہ تخا مخ پورته کو او دعا گنو زین دی د فرض من نه پس دعا کول او د مازیګر سبا د جمعې ورځ ده د جمعې په ورځ باندې د مازیګر د مون نه پس ته ماښامه پورې د دعا د قبلېدو بهترین وقت دی په دې ټایم کې دعا کول د شپې په دې اخیرنۍ حصہ د تهجد په ټایم کې دعا کول د اذان او د اقامت په مینځ کې دعا کول او چې کله اذان شروع شي په دقه ټایم کې دعا کول کله چې باران شروع شي په دقه ټایم کې دعا کول دا داسې اوقات دي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې کې الله تعالی د بندگانو دعاګانې قبلې محمد ابراهیم محمدی